د خوښۍ او پرمختګ درې زبردست خبرونه د ملا یعقوب لخوا د پوځ سمبالول او د ملا برادر لخوا د اقتصادي پرمختګ جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لومړی په 200 الفاروق لوردو کې 80 ارادي بېلابېل ډوله وسایط ترمیم شول. دفاع وزارت وایي د هرات ولایت په 200 الفاروق لوردو کې لومړی لیوه دریم کھنډه کې د تخنیکي او مسلکي انجینرانو له لوري 80 ارادي بېلابېل ډوله وسایط ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو شول. په دغه وسایطو کې ضربتي او حموي ټانګونه، انټرنیشنل امبولانس او کرون شامل دي چې د هرات ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې غیر فعال و. د دوهم ځل لپاره فعال او ترمیم شل. د دریم کندق قومندان صابر آغا د تخنیکي او مسلکي انجینرانو هڅې وستایلي او زیاته کړه چې موږ او تاسې باید بیت المال ته پوره توجه وکړو او د هغوی ساتنه وکړو. دفاع وزارت ویلي چې د ملا یعقوب په امر ټول تخریب شوي وسایل او وسایط بیرته ترمیم کیږي. دوهم اقتصاد وزارت وایي روان کال د افغانستان په صادراتو کې 7% زیاتوالی راغلی. اقتصاد وزارت په هیواد کې د پړسوب یا انفلاسیون د کچې د راټیټېدو خبر ورکړی. د چارواکو په وینا د توکو بیه 4.1% کمه شوي او په روان زیږدیز کال کې د افغانستان صادرات 7% زیاتوالی ښیي. د اقتصاد وزارت مسلکي معین وایي چې د ډالرو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت 15.4% لوړ شوی دی. بلخوا د افغانستان بانک وایي چې د سویلي اسیا د سیمهییزو همکارۍ سازمان یا سارک په غونډه کې چې د مې میاشت په لومړۍ او دویمې جوړه شوې وه، افغانۍ د دغه سازمان د غړو هیوادونو په منځ کې باثباته پولي واحد بلل شوی دی. دریم چینایي پانګوالو بېلابېلو برخو کې افغانستان کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مرستیال له یو شمېر چینایي پانګوالو سره لیدلي دي. په دې لیدنه کې چینایي پانګوالو ویلي چې د تجربه لرونکو مسلکي او مجهز تخنیکي ټیمونو په لرلو سره غواړي په افغانستان کې د لمریزې برېښنا د لویو لارو جوړولو، کانونو او نورو بېلابېلو برخو کې پانګونه وکړي. همدارنګه چینایي پانګوالو ویلي چې غواړي د صنعت او سوداګرۍ وزارت سره په همغږۍ د افغانستان سوداګرو یو ټیم ته د چین هیواد له تولیدي فابریکو او کارخانو څخه د لیدنې زمینه برابره کړي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.